مهمو خبرونو سرټکی. د پاکستان په وړاندې د افغانستان د دفاع وزارت تند خبرګون. محمد یعقوب مجاهد د پاکستان وروستۍ پریکړه د کابل او اسلام آباد د اړیکو د خرابېدو لامل بولي. دا پریکړه موږ غندو، دا پریکړه غیر عادلانه، بې انصافه پریکړه ده. د افغانستان د سرپرست حکومت لخوا د نړۍ د ادعاو رد. سراج الدین حقانی د نړۍ هیوادونو ادعاوې ردوي او د افغانستان اوسنی حکومت ټول شموله بولي. موږ دې ته څه ضرورت لرو چې دنیا موږ ته یا نور خلق ته نېره کوي چې افغان شموله یې کوي، پلانه یې شموله یې کوي. الحمدلله شمولیت شعار د موږ په خپل وجود کې موجود دی. د اکتوبر 15 د ښوونکي له نړیوالې ورځې سره برابره ده. عبدالسلام نفی د دې ورځې د لمانځنې په مراسمو کې وویل چې د پوهنې پیاوړتیا د اسلامي امارت له لومړیتوبونو څخه ده. تقویت معارف هم از نگاه کمیت و هم از نگاه کیفیت از جمله اولویت های امارت اسلامی افغانستان بوده و می باشد. او اوکراین ته د ایران د پوځي تجهیزات واستول. د امریکا متحده ایالاتونو اوکراین ته د ایرانی وسلو یوه لویه بیړۍ استولې ده. د لوی یو بخونکي خدای په نامه سلامونه، وخت مو په خیر. لا یو ټلویزیون څخه تر دې مهال وروسته یو مهم خبرونو ته خراغلست. د ملي دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد د افغان کډوالو د ویستلو په اړه د پاکستان وروستۍ پریکړه غندلې او هغه یې غیر عادلانه بللې ده. ښاغلي مجاهد ویلي چې دا پریکړه به د کابل او اسلام آباد اړیکې خرابې کړي او د پاکستان له خلکو دیني عالمانو یې غوښتل چې د افغانانو په وړاندې د دا ډول تاوتریخوالي مخه ونیسي. په ورته وخت کې د پاکستان د بشري حقونو کمیسیون د افغان کډوالو د ویستلو پریکړه غیر قانوني بللې او ویلي دي چې د پاکستان د حکومت دغه پریکړه حقیقت نه لري. په اړه نور جزئیات په دې رپورټ کې. پاکستان هیواد چې کومه پریکړه کړې ده د افغانانو په حق له او د افغانستان د مهاجرینو په حق له چې دوی به د نومبر تر اولې نیټې پورې د پاکستان څخه وځي، دا پریکړه موږ غندو. دا پریکړه غیر عادلانه، بې انصافه پریکړه ده. زمونږ له خواهش له خپل پاکستانی غرونو او بلګرو نه دادی چې له مهاجرینو سره د بین المللي قوانینو مطابق د ورورګلوۍ په اساس، د ښه ګاونډیتوب په اساس او د اخوت او مسلمانۍ په اساس باندې رفتار وکړي. گفته می شود که به تعداد 8 میلیون هموطن ما مجبور به ترک وطن شدن و در کشورهای مختلف جهان هجرت نمودن، که تعداد زیادشان در کشور پاکستان و ایران مقیم می باشند. کشور پاکستان در این مدت از مهاجرین افغان به شکل افزار استفاده نموده است و به کشورهای مختلف آنها را به جنگ ها فرستاده و آنها کمیشنکاری خویش را اخذ نموده است.
لبلوری د کورنی چارو وزارت سرپرست سراج الدین حقانی د نړۍ د وادونو اداو ته په اشاره سره چې اسلامي امارات پکې شامل نه دی ویل چې د ایواټول قومونه په اوسنی حکومت کې ونډه لري او اوسنی حکومت ټول شموله دی. پورته وخت کې د وزیران شورا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر د پولیسو له اکاډمۍ څخه د افسرانو د فراغت د څوارلسمې دورې په مراسمو کې له ټولو مسؤلینو وغوښتل چې له ټولو هیوادوالو سره سم چلند وکړي تر څو د خلکو باور پر اسلامي نظام ټینګ سي. پورته وخت کې د اسلامي امارت مسؤلین ټینګار کوي چې په هیواد کې د نظم د رامنځته کولو او د ښه امنیت د تامین په موخه د مسلکي کارکوونکو شمیر زیاتوي. موږ په ټولو ارګانو کې په ټولو ادارو کې د نن زموږ تاسو د پولیسو کې ازبک وروڼه شته، تاجک وروڼه شته، هزاره وروڼه شته، پښتانه وروڼه شته، دا مختلف وروڼه دي. موږ تاسو چې په دغې نظام کې سره مشتمل یو، موږ دې ته څه ضرورت لرو چې دنیا موږ ته یا نور خلق تانیر که ویچ افغان شمول ای که پلانه شمول ای که الحمدلله شمولیت شعار دی مک پخپل وجود که موجود دی. پتا که باید بیادا غرور پیدا نسی چې زه خو ځواکمن یم، پر چکپین ولاړ یم، بیا د امن ساتونکی یم. خدای نه کړده داسې نه شي چې تکبر پیدا نه شي، ظلم پیدا نه شي، د مسلمانانو سره بد اخلاقي پیدا نه شي. د ملت په مخ کې هول هغه څوک چې ته ملت ته د امارت هغه نمونه یې، هغه ته یې. باید له قومي، مذهبي، سمتي او وطني تعصب پرته له ټولو سره د هغوی د شان مطابق نرم چلند وشي او خلک داسې احساس وکړي چې په واقعي معنا د یو اسلامي نظام له سپاهي او محافظ سره مخ شولم. بار او مسؤلیت زموږ په اوږو ده. دا موږ کوم کسان چې دلته ناست یو، په هر نامو و هر سبقه و په هر چوکۍ او پوزیشن کې چې یو، زموږ ډېر درون لوی مسؤلیت دی. که خدای ناخواسته دا مسؤلیت له موږ نه په هر ځای کې د موږ له اوږو لویږي، غفلت پکې کوو، خدای ناخواسته دې کې کوم رخنه و کوم سکتګي راځي، الله پاک به له موږ نه سخته پوښتنه وکړي. کله چې فضا آرام وي، په آرامه او امنه فضا کې بیا زده کړې ترسره کیږي او هغه زده کړې ښه په اطمینان باندې او توجه باندې ترسره کیدلی شي. کله چې زده کړه راغله، امنیت برابر شو، فضا ټوله مساعده ده ودې ته چې باید د هیواد د پرمختګ لپاره صنعت ته توجه وشي. الحمدلله امروز ما هم تشکیلات وزارت دفاع ملی، تشکیلات استخبارات و تشکیلات وزارت امور داخله بیشتر از 400 هزار الحمدلله نیروی امنیتی امروز منظم شدند. تشکیلات و تعیینات از اینا همه تکمیل شده است. همه الحمدلله امروز ملبس به یونیفرم هستند. فعلا د اوس موږ او تاسې د څوارلسمې دورې د لیسانس د 293 ځوانو افسرانو د فراغت شاهد یو. لله الحمد د اسلامي امارت د دوهم ځل حاکمیت ځینې وروسته دو واری موږ په یاد اکاډمۍ کې فراغت ورکړی.
د اکتوبر 15 د خونکي ل نړیواله ورځ سره برابر ده. د وزیران شورا ادارې مرستیال عبدالسلام نفی په دغه مراسمو کې ویل چې د پوهنې پیاوړتیا د اسلامي امارت له لومړیتوب نسخه ده او په تیرو دو کلونو کې د پوهنې وزارت توانېدلی چې د ښوونې او روزنې په برخه کې لازم خدمات وړاندې کړي. ښاغلی نفی وایي د پوهنې د پیاوړتیا په برخه کې به هیڅ ډول هڅې ونه سپموي او که زیاتې اسانتیاوې ورته برابرېږي نو لومړۍ ډله به یې ښوونکي وي. د وزیران شورا اداري مرستیال د ښوونکي د ورځې د لمانځلو په مراسمو کې د هېواد له ښوونکو غوښتل چې زده کوونکي دې په اسلامي روحیه او د ملي ګټو د پالونکو په توګه وروزي. په ورته وخت کې د پوهنې سرپرست وزیر سید حبیب الله آغا د زده کوونکو پر ښې روزنې او د پوهنې پر کیفیت ټینګار وکړ. تعداد 10 میلیون شاگردان را در مکاتب و در مدارس مختلف در 18498 نهادهای تعلیمی و به واسطه 245671 معلم و استاد ترتیب و تنظیم نماید. الحمدلله بعد از حاکمیت امارت اسلامی افغانستان امنیت در همه نقاط افغانستان تأمین شد. تقویت معارف هم از نگاه کمیت و هم از نگاه کیفیت از جمله اولویت های امارت اسلامی افغانستان بوده و می باشد. د وزیرانو شورا اقتصادي مرستیال د ملي تدارکاتو کمیسیون له لوري د 1 میلیارد افغانۍ په ارزښت د 25 پرمختیایي پروژو د منظورۍ خبر ورکړ. په وړاندې سوو پروژو کې د پاشدان او شاوروس او کمال خان بندونو پاتې کارونه او نورې پروژې شاملې دي. په ورته وخت کې کارپوهان هم په دې باور دي چې په افغانستان کې د دا ډول پروژو پلي کېدل او بشپړېدل به د خلکو لپاره د کاري چاپېریال د رامنځته کېدو تر څنګ افغانستان پر ځان بسیا کړي.
در صورتی که سکتور مسئول موفق به تطبیق و برابرداری از پروژه عمرانی شود، واضح است که میتونه در ایجاد سهولت‌های رفاهی، اشتغالزایی و عرضی خدمات بهتر مهم و اثرگذار باشه. آرام آرام میتونه در تقویت اقتصاد افغانستان نیز نقش بسزای خود را بازی بکنه. با توجه به شرایط فعلی نظام اقتصادی افغانستان، هرچه پروژه های ناتکمیل و یا پروژه های جدید مدیریت اقتصادی بالای ارزش های اقتصادی افغانستان و زیربنای های اقتصادی افغانستان سرمایه گذاری بشه و این پروژه به صورت عملی کارکرد داشته باشه و اون رو بتونه این پروژه رو به پایان برسونه، میتونه عملکرد بهینه ای در پر کردن خالیگاه های نظام اقتصادی کنونی افغانستان خواهد داشت. نړیوال بانک په یو راپور کې ویلي چې د افغانستان اقتصاد کمزورې شوی دی او د اسلامي امارت محدود سیاستونو په دغه هیواد کې د پرمختګ امکانات کم کړي دي. په راپور کې راغلي چې په افغانستان کې اقتصادي رکود هر څه اغیزمن کړي دي. په راپور کې دا هم راغلي چې په تیرو دوه کلونو کې د ناخالصو تولیداتو او صنعتي سکتورونو کې د پاموړ کموالی راغلی. نړیوال بانک وایي چې په افغانستان کې د انفلاسیون کچه د پخوا په پرتله د پاموړ کمه شوې ده. په ډېر نور حال په دې رپورټ کې امارت اسلامی طالبان باید از بخاطر بیرون رفت ای مشکل اقتصادی و بخاطر رشد تولید ناخالص داخلی افغانستان باید از که ای گره سیاسی را باز نمایند از لحاظ سیاسی که دوباره افغانستان بتواند با چنل سیاسی اقتصادی و اجتماعی با دنیا وصل شود و امو عدم اطمینان از بین ببرد. د امریکا متحده ایالاتونو اوکراین ته د ایراني وسلو د یوې لویې کښتۍ د استولو اعلان کړی چې تیر کال یې نیولې وه. د امریکا مرکزي قمندانې ویلي چې دا مهمات باید د ایران د سپای پاسداران له ادرس څخه په یمن کې اوسي اغیانو ته رسیدلی وی. په ورته وخت کې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د نړیوال مالي امنیت اولمپیاد د ګډونوالو په غونډه کې اعلان وکړ چې دغه هیواد په اروپا کې ډیر ملګري لري. په اروپا کې د روسیې د ملګرو په اړه د نوموړي دا څرګندونې په داسې حال کې سوي چې څو ورځې وړاندې د اروپایي ټولنې د 28 غړو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د اوکراین په پلازمینه کیف کې غونډه وکړه. همدارنګه د برېټانیا لومړي وزیر ریشی سوناک د اروپایي هیوادونو د اقداماتو د لا زیاتې همغږۍ غوښتنه کړې ده تر څو یاد براعظم ته د غیر قانوني مهاجرت د چټکې ودې مخه ونیسي. په دې اړه نور جزئیات په دې ویډیو کڅوړه کې.
او په پای کې لغ په ټولو خبري او تخنیکی همکاران څخه مننه زموږ روانه خبري ټولګه هم دلته پای ته ورسیده. تر بیا ښه وخت.